لښکرګاه ښار کې د غږیزې ککړتیا مخنیوي کمیسیون د یو شمېر وسایطو څخه لوړ غږ هارنګونه او سلنګسرونه خلاص کړي دي. یاد کمیسیون چې د چاپیریال ساتنې ریاست په نوښت جوړ شوی، ولایت مقام لښکرګاه ښاروالۍ ترافیکو مدیریت استازو پکښې ګډون درلود. خپل عملیات یې پیل کړه. د لښکرګاه ښار د دوهمې ناحیې اړوند ترافیکو مدیریت سره د یو شمېر وسایلو لکه موټرسایکلان، رکشې او موټران چې د مجاز حد څخه غږ کچه لوړه وه، د خلکو او ولسونو د ازار او اذیت سبب ګرځېده، هارنګونه او سلنګسران خلاص کړي دي. د هلمند د پولیسو د ښوونیز او روزنیز مرکز څخه 300 تنه سرتیري تر نظامي زده کړو وروسته فارغ شول. پرون د هلمند په مرکز لښکرګاه ښار کې د اسلامي او ملي پولیسو د ښوونیز او روزنیز مرکز څخه د هلمند او نیمروز ولایتونو څخه 300 تنه سرتیري تر نظامي زده کړو وروسته د یو لړ خاص مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت د راتګ له پیله څخه بیا تر دې مهاله پورې د هلمند د ملي پولیسو د ښوونیز او روزنیز مرکز کې 3170 تنه تر نظامي زده کړو وروسته په مسلکي ډول فارغ شوي او ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې شوي دي. په کندهار کې د یو بهرنۍ موسسې په مرسته لسګونه بیکاره ځوانانو ته د حرفوي زده کړو مرکز پرانیستل شو. په دغه مرکز کې د مهال یو شمېر معلولینو په ګډون شاوخوا 110 کسانو ته د 6 میاشتو په موده کې 4 ډوله بېلابېل کسبونه په عملي او نظري توګه ورښودل کېږي. نیمروز کې د ماین چاودنې له امله 4 ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دغه پیښه پرون ناوخته هغه مهال رامنځته شوې چې په سیمه کې ماشومان په لوبو بوخت وه او د هوان مرمۍ چې د جګړو له وخته په سیمه کې پاته وه چاودنه یې کړې او له امله یې 4 ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. نګونو قرهباغ کې چاودنې تر 200 ډیرو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د آذربایجان له قرهباغ سیمې څخه وروستۍ راپورونه وایي چې له دغه سیمې څخه د ارمنیانو د وتلو پر مهال د تیلو په یو پمپ کې د بنزینو یو ټانکر چاودېدلی او تر 200 ډیرو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده.